السلام علیکم دوستانو زیم ایم ایس کے او تاسو گوری شاعری ایم ایس کے چینل یوٹیوب چینل دوستانو موږ تاسو ته نن پخوانی یو څو متلونه راوړی دی هیله لرم چې تاسو به د خوش وړ وګرځي او راځي چې متلونه درته وایو وی سل دی عمره یو دی ممره د زرو قدر پر زرګرو معلومیږي زه پیری کی شکل وینم دی مریدان را تنیسی چې شان ساته دروازې به غټی لګی چې پر چغال ورځې تایا به د زمری تړې دا جل د ګولی سل غضب سوری لاسمات سی غاڑی لجی په یو چپلاخه د سلو مخان خوجیش په یو گل سرلی ناراضی غر چې هر څومره لوړ سی لار پر سر بیروی پس کم سر کی چې خلوی هغه نه ماتیږي وای چې سر وی خلی ډیری دی سینه کار په هغه څه کار چې نه کوي حبیب څه به وکي خوار طبیب چې په پک پسخند وای نو ورته واچونه کوره د وطن په قدر مسافر پوهیږي غوټه چې په لاس خلاصیږي نو د غاښ ضرورت نسته خپل عمل د لارې مل چې نه لرې سړي مکرت خوره مغولی سی سکوی آغا بره بی مکو پا ما و بسی پتا زور چی زور ورسی اکل مر ورسی چی او غاره پا خله نو و بی خوره پا چه کساب کسابی کولا یتیم رو زور تا تیره کل سل کالا عبادت یو خبر حقیقت لوی په نغری کوي او کشنه پر بیبان د بل د سپنو کوه ستا د په سکول کیږي تو په سونانو کیږي ډیرو کسابانو کی غوا مرداریږي صبر تریخ دی خو میوه خوږه ده د هر سړی عزت په خپل لاس کې وي اول ځان پسې جهان بلاوه خو برکت یې نو په درنو دروند په سپکو سپک د دروغو منزل لنډ وي ګوړه ګوړه وایه خوله به دې خوږه وي او وای لږ خوره او تل خوره دوستانو هیله لرم چې دا متلونه به ستاسو خوښ سوي او که مو خوښ سوي نو دا زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو در سره لایک کړئ او خپل رائے موږ ته په کمنټ کې راکړئ ویډیو در سره شیر هم کړئ او که غواړئ چې نور متلونه واروئ نو زموږ په دغه چینل کې لاندې نور متلونه هم شته تاسو هغه هم کتلی شئ ډیره مهرباني د الله په امان.